نو عزیزانو بیگم موږ د بادشاہ د صفاتو حواله سره خبره کوله چې بادشاہ کې کوم و صفاتونه پکار دي. نن دا د ارتفاق ثالث د قومي دور ځکه موږ ویلو چې انسانیت دنیوي سفر په څلورو درجاتو کې کړی دی، ارتفاق اول چې د کلی ژوند وو، ارتفاق دوم چې د ښار ژوند وو، ارتفاق سوم چې قومي دور دی، نه ارتفاق چارم طرف ته موږ ځو. خو موږ د ارتفاق سوم خبره کوو. د ارتفاق سوم آخري باب دا دی چې یو بادشاه ملک خپله یوازې خو نشي چلولی، هغه دپاره داسې هم فکر کسانو ضرورت دی چې هغوی خبر وي چې د بادشاہ اراده څه ده، پس کی بهتری ده، او بادشاہ د کوم یو شی حکم ولې کوي، په دې کې خلکو دپاره فایده څه ده. نه هغه ته د ممبرز ضرورت دی، خو د داسې کسانو ضرورت دی چې د سره هم آهنګ وي، فکر او عمل دغه یو وي. که تاسو مانه جدید مثال وغواړئ نو زه به د مشرف مثال ورکړم، چې هغه ډېر هوښیار سړی و خو هغه سره ټیم نه و. نو زه به دا ووایم چې هغه د اصلاحاتو دور دپاره بیس د فراهم کړل چې اوس د اصلاحاتو سیستم یو ورباندې روان دی، دا بیس هغه فراهم کړل و. تا خیر خو ټیم ورسره نه و، نو زه وایم پاتې شو. عمران خان غریب په خپل ذات کې ډېر مخلص سړی دی، موږ ته پارلیمنٹ دپاره اولیاء او بزرګانو مولایانو نه دي پکار. زمونږ مسله دی وخت کې، زمونږ مسله دی وخت کې جماعت او مدرسه نه ده، لباس او پګړی نه ده. زمونږ مسله دی وخت کې د قومي ترقی ده، د نېشنلیزم ده. زمونږ مسله دی وخت کې د روزګار ده. زمونږ مسله دی وخت کې د هارډ او سافټ انفراستراکچر ده. زمونږ مسله دی وخت کې د خارجه او داخله پالیسی د تعین ده چې پڑوسی ممالک سره موږ په امن سره وخت تیرولی شو. او زمونږ مسله دی وخت کې د تعلیم ده. زمونږ مسله دی وخت کې د ساينس ده. زمونږ مسله دی وخت کې د بد امنی د مقابلې ده. او زمونږ مسله د هغه ضرورتو د ادارو د قیام د فروغ او د بقا او د ترقی ده، کومې باندې چې د انسانیت او زمونږ د قوم ترقی منحصره ده. نو په خپل ساعت کې دا ډېر نیک سړی دی، خو دې سره هم ټیم نشته. او دغه وجه ده چې مشرف هم کوم کسان چې ځان سره تاو راتاو کړي وو، هغه کسان د سره تاو راتاو شولو. او بس نه، دا د ټیم اهمیت ته عزیزانو، چې کوم ځای کې تاسو د سیاست او د سیادت لوبه کوي، ځان ته به ټیم جوړوي، داسې ټیم چې هغه ستاسو نظریاتو رجحاناتو باندې خبر وي چې یاره کومه فیصله څنګه انداز سره کیږي. ګوره دا ډېر هوښیارتوب خبره ده. زمونږ په کم ملګرو کې د سیاست دغه صلاحیت شته، او چا کې چې شته ډېر زیات قابل تعریف دی. نو دې وخت کې سرکاري عمله نظم او انتظام به څنګه سنبالی وي؟ عزیزانو پنځو شرطونو باندې خبره کوو. کوم کسان چې تا سره اداره سنبالی وي، ستا ملک سنبالی وي، هغو دپاره پنځه شرطونه دي. څلور شرطونه هغه دي چې دا په کار دي، پکې د تا مثبت شرطونه وي. یو شرط پکې سلبی دی. سلبی معنا دا دی چې دا شی پکې نه دی پکار. نه یو اثبات دی او بل سلب دی، یو ثبوت دی او بل سلب دی. سلور اشتی او یو نشته. سلور پکار دی پکې، یو پکې نه دی پکار. اولنی صفت دا دی چې کوم کس ته ځان سره ملګری کوي، دغه ایمانداری، فرض شناسی، احساس ذمہ داری د درې شیانو پکې ګوري. ځکه چې دینه بغیر هغه ستا ملګری په حقیقت کې دی نه. هغه ډاکو دی چې تا سره ملګری خو دی، په یو ځای کې دی، خو هغه ایماندار نه دی. خپل فرض او ذمہ داری هغه نه پیژني، او یا د خپلې ذمہ داری ورته احساس نشته دی. څه چل دی؟ پلنکی عهده ستا شوله، پلنکی عهده تا شوله، او پلنکی عهده ستا شوله. څه کول دي پکې؟ بس کول پرېږده، خو دا ستا ټایټل شولو. اټ ډز ناټ ورک دس وی. دا اولنی شرط دی پکې. دویم شرط دا دی عزیزانو چې کوم کار د بادشاہ چا ته حواله کی، هغه کې به د هغه کار د کولو پوره پوره صلاحیت وي. ښه که صلاحیت پکې وي، خو سړی کوي نه. نو دویم صفت یې دا دی چې دا سړی به نااهل نه وي، دا کار به دی کوي کوم ځای کې چې نه کوي. او ځای کې چیک اینډ بیلنس سیستم ستا دومره پکار دی. موږ مخکې سبق کې ویلي چې کوم کس کار نه کوي، نو ستا په ملک کې نظام داسې پکار دی چې هغه سړی ډیفینیټلی ښکته ځي، او کوم کس چې کار کوي هغه مخکې راځي. کله چې دا معامله موجوده وي، نو بیا به سړي ته پته وي چې زما په چاپلوسي او په کاسالیسي باندې کار نه کیږي. زه چې کار کوم نو ماته به رزلټ ملاویږي، ماته به ترقي ملاویږي، کنه نه به ملاویږي. نو دا ټولې خبرې یو بل سره تړلې دي. نبی صلی الله علیه وسلم دې د وجه نه فرمایي،
اذا وصل الامر الى غير اهله فانتظر الساعه. کله چې تنا اهل سړی ته یو ذمہ داری حواله کې نو بس بیا د انتظار قیامت کوا، بیا د قیامت انتظار کوا. د دې یو مفهوم دا دی چې د قیامت چې رانږدې شي خلق به د نیپوټیزم په بنیاد باندې فیصلې کوي، تر وراره او پارلیمنٹ بتی نڈکی لگے سنگ زمون پاکستان کی روان دی. دا دا قیامت علامات دی چی دا حقوق العباد پا معاملی کی سڑے صلاحیت تا نگوری بلکہ اغا رشتی داری تا گوری. دویم مطلب دا دے چی لگے سنگ قیامت چی دی ارس تس نس شی اذا الشمس کبرت و اذا النجوم انقدرت و اذا الجبال سیرت و اذا العشار عطلت، ہر سے چی گڑ وٹ شی. نو کله چې تیونا اهل سړی د کار حواله کې نو دا به داسې ګډ وډ کې درته لکه څنګه چې قیامت کې هرڅه ګډ وډ شي. نو دا دویم شرط څه شو چې یو سړی ته د کار حواله کې هغه به د کار اهل وي، صرف اهل به نه وي، هغه کار به هغه کوي هم. دو شرطونه شو. عزیزانو دریم شرط دا دی چې کوم ملازمین دي، که هر یو کس خپل کار کوي او صلاحیت هم پکې دی، خو هغه د بل سړي په کار کې ګوتی وي، په هغوی کې اتفاق اتحاد سره نشته دی او هغوی نظم زبر خیال نه ساتي یا د بادشاہ فرمانبرداری نه کوي، نو دا دریم داسې صفت دی چې په هغوی کې پکار دی چې هر یو کس ایماندار وي، د ذمہداری احساس وي، وتا په خپل کار پوهیږي او خپل کار کوي. او کوي سړی په خپل کار پوهیږي که نه کوي، خو هغه ستا په کار کې ګوتی وهي، د دې څه معنی شوله؟ د دې یو معنا دا دی چې دی خپل کار په توجه سره نه کوي، د وجې نه دته دومره وخت دی چې ستا کار کې ګوتی وي. دویمه خبره څه ده چې د سړی د بادشاہ وفادار نه دی، دی د بادشاہ په صلاحیت او په انصاف باندې شک کوي چې دا بل کار کې کوم کې چې دی ګوتی وي هغه کار چونکه نامکمل دی، نه اهل سړی د بادشاہ حواله کړی دی او ستا او ضرورت دی، او ته شیخ شیخ کې غغت ورزی غته مشوره ورکوې، نه دغه شیخی نه چلیږي په دغه امور کې. دې دوه جنا کوم کار چې څوک کوي، تاسو چې بیماران شي ډاکټر ته مشورې مور کوي، چې کله نقشه جوړوي څه تا ضرورت ته هغه خو ته منشن کا، خو انجینیر ته ته مشورې مور کوه. اندرګي که ته یو اهل علم سره کښېنې چې حقیقي معنو کې اهل علم دی، ته هغه ته وظیفې مه خیا، ته هغې ته چلې مه خیا، ده سره هغه به یا څه وایي یا به نه وایي، خو هغه تا تلی چې ته څومره نا اهل یې، او دی په دې نه پوهېږي چې تا باندې چې تا پورې وخاندي، که تا پورې وجاړي، که تا ته ستا آینه وښیي، حیثیت درته وښیي چې ته څوک یې، او که تا ته شکست درکړي. ځکه کوم یو عالم چې ان پڑھ سړي سره په مقابلې کېږي، نو هغه علم باندې شک پکار دی. دریمه خبره دا ده چې د کوم ملازم، څلورمه خبره دا ده چې د کوم ملازمین دي، ظاهر اعتبار سره هم او د باطن اعتبار سره به هم دا د بادشاہ او د مملکت خیر خواهی. بادشاہ نه مراد لیډنگ پارٹی ده، کومه پارٹی چې په پاور کې ده، د هغو دې د وجې نه چې هغه ته په اپوزیشن کې د هغوی هرې خبرې باندې ته تنقید کوي، دا خبره جایز نه ده د شرعي ریاست کې، اسلامي ریاست کې. ته به د بادشاہ او د مملکت خیر خواهی. خیر خواهی نه مراد څه دی؟ ظاهراً او باطناً. ظاهراً خیر خواهی دې ته وایي خلک وایي چې بس زه خو صفا سړی یم یاره، مانه خبرې پټېږي نه، چې خبره مو په خوله وي نو زه ډایرکټ په خوله خبره کوم. دا خبره قابل تعریف نه ده، دا هوښیارتوب نه دی. نه، دا هوښیارتوب نه دی چې ډاکټر هم تا ته ستن لګوي که نه، یا د آپریشن کوي، هغه هم ستا هغه اندام اول شل کی بیا د آپریشن وکړي چې تا ته درد محسوس نه شي او کار مو شي. که ډاکټر دا وایي چې زه په نشې مشې نه، زه خو په علاج پوهېږم، دې خو راځي چې لاس ته نه کټ کوم، ډاکټر داسې نه کوي. نه که یوه خبره صحیح ده، خو چې ته کومه خبره کوې د ده پاره چې د صحیح خبره ځای ته ورسي خو چاته تکلیف ونه رسي، نه ته به د ډاکټر کا نه کوې، آپریشن به کوې، خو ستا مقصد هغه ته درد رسول نه دي، هغه ځای ور شل کا او بیا دغه آپریشن وکړه. نو ښه خبره هم ته چې په طریقې باندې کوې، خبره به ځای نیسي، سړی ته به تکلیف نه رسي، ځکه ستا خو هسې مقصد هغه ته تکلیف رسول دي نه. او که ستا مقصد تکلیف رسول دي، بیا به ښه خبره ستا بانه وي، او مقصد به ستا خپل نفرت سرته رسول وي، ده سره مسله حل نه شي. نو ظاهراً او باطناً به د مملکت خیرخواهي معنا دا دی چې دی ظاهراً هم بادشاه باندې یا مملکت باندې یا سیستم باندې تنقید کوي،
نو پاغه کې به اخلاص ښکاری چې زما خپل ناقصه رایه ادا ده چې کار داسې وشي نو دغه فائدہ زیات وي او تا چې کومه مشوره ورکړه تا ډېره خیر خوایي سره ورکړه خو که داسې وشي د دې نقصانات به دا وي نو د خبره ترخه نه ده تنقید هم وکړل او خبرې ته د زور هم ورکړل د دلایلو په بنیاد باندې دا نه ده چې که دا منې ومنه کړي بس بیا به مونږ د کورنۍ چې دی دوه ټوکړي شي به مونږ سره جدا کیږو بیا د حجرې کې به چې اختلاف به پیدا شي د کمیونټي کې به اختلاف پیدا شي که زمونږ خبره ونه منلی شي ملک کې به اختلاف پیدا شي که داسې ونه شي نه جی داسې نه دي کول پکار دا پټي اوبه به کم وخت پورې سړی بوزي نه جی دنیا ډېره تیزی سره د ترقی په لور باندې روانه ده دې د وجې نه ده د کله چې سړی په منډ منډ ځي کې نه بیا جوبې خوبې نه اچوي ته چې ترقی کول غواړې نه دې د وجې نه نااهله کسان به ځان پسې نه راکاږې په خپل ژوند کې دا اصول جوړ کړي مانا دا نه ده چې تاسو بد اخلاقي شي مانا دا ده چې ټیم نااهله سړیو سره مزه کوي دغه قیمتي شی دی قیمتي شی دی دغه نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الدین النصیحه دین دا نوم د خیر خواهی دی پیغمبر نه چاته پوسو کو د چا خیر خواهی ویل د الله د رسول د مسلمانانو د مشرانو او د عامو مسلمانانو باب او شفقه مسلم شریف کې دی او مشکات شریف کې دغه حدیث دی نو معنا دا دی کوم یو ملازم کی چې دا سلور شرطونه یا په دې سلور شرطونه کې یو شرط نوی نشا صاحب فرمایي چې هغه سړی د برطرفي او د معزولی حقدار دی دا سړی د فوراً معزول کنی تا ته بس دا په سیستم کې ازغی وکړي ازغی ترقی ته ترقی ته بده نه پرېږدي پنځمه خبره ایزانو ما خبره کړې وه چې سلور شیونه اثباتي دي چې دا عشت پکار دي یو صفت سلبی دی د دې نشت پکار دی چې دا صفت پکې نه وي کله چې یو بادشاه ملازمین ساتي پنځم شی به دا وي کوم کار چې نه دي کول پکار ورته چې بادشاه به داسې کس ملازم نه ساتي کوم کس نه چې استعفا نه شي اخیستی کوم کس چې دی معزولولی نه شي یا دې د وجې نه دا سړی معاشرې کې ډېر زیات د ګروپ والا تکړه سړی دی او که دی ایس ایچ او دی یا وزیر اعلی دی چې بادشاه دی برطرف کوي نو دی مسایل خرابوي مسلې جوړوي نه دا کس به اول نه ته په عهدې باندې نږدی ایزانو دې باندې غور تاسو وکړي کمپنی کې کاروبار کې تجارت کې پارسي کې دا شی وګورئ تاسو او یا دې د وجې نه چې دا سړی د بادشاه نږدې رشتېدار دی او د خپل رشتېداري د وجې نه دې طاقت حاصلوي د بادشاه د چتری لاندې د اقتدار د چتری لاندې او بادشاه کله هم چې موقع ورته میلاو شي او دې غافل وي نو دا سړی به د بادشاه ته مسلې جوړوي نو په معاشرې کې به فتنې پیدا شي نو پنځم شی څه شو بادشاه چې یو کس نوکر ساتي مخلص کس به ساتي داسې کس به ساتي چې هغه معاشرې کې د یو ګوند نمایندګي نه کوي چې د یو ګروپ نمایندګي کوي دا ډېره زیاته لازمه ده ایزانو د دې په تناظر کې مونږ چې په پارلیمنټ کې د پاکستان پارلیمنټ کې چونکې زمونږ ملک او خاوره ده که مونږ په امریکا کې هم یو نو مونږ یې د خیرخواهي دغه جذبه خپلې خاورې لپاره ساتو یقینا یو مولوي صاحب ودرېږي په پارلیمنټ کې خبره به څه شروع کړي خبره دا شروع کی چې پاکستان کی نصاب کی تبدیلی کیږي او اسلامیات کی د دیشی کمی او بیشی ونشي ته پیغمبر نوم سره د خاتم النبیین ولي کی شي کم د شي زیات د شي سم د شي ایغ د شي نه ایغ د شي دا پلنکی زی کی د جماعت خراب شو پلنکی زی کی دا د ختم نبوت معامله به د مونز معامله به د صحابه په شان کی د ګستاخی معامله به ای دا خبرې د خپل حیثیت دی په خپل ځای کې زیر بحث راوستلې کیږي زما رائے دا ده چې پارلیمنت د دې شنو ځای نه دی یو کلی وطن و ایریانا خلکو وټونه راټول کړي یو مولوي صاحب ته ور کړي دي دا کوم خلک دي غریب دي بیروزګار دي په علاقه کې بجلی نشته ګیس نشته روډونه وران و جاړ دي اسپیټال نشته شفاخانه نشته یتیم خانه نشته اجره نشته لاری کوسه ډغرې د اوبو د نکاسي اپ سیستم ارس ګډوډ دي دغه پوټونو باندې ته پارلیمنت ته لاړ شي او خبره ته مدرسې د جماعت کې
دا دغه د بنیادی حقوق او معاملې کوم دا لکه سمرا جماعت او د مدرسې معاملې اهم دا دومره یا هغه نه زیاته معاملې دغه اهم دا چې څه د پاره ته ورډر کړي دغه وجه دا سمره هم چې د اسلام په نوم باندې سیاست کوونکی ګوندونه دي په پارلیمنت کې هغه نمائندګي د خپل خپل پارټي کوي سترګې پټي کې سوچ ور باندې اوکے چې کبه دي کې یو بریلی مشر راغلی د پارلیمنت کې هغه د بریلوی نمائند جماعت نمائندګي کوي که دیوبندې راغلی دی دیوبندي سپای اصحابه د خپل او شیا د خپل هر یو کس د خپل هغه د مسلک نمائندګي کوي نو پارلیمنت څه شول پارلیمنت د بحث او د مناظرې د پاره یو اماجګاش ولا اوجرش ولا سبحان الله نو عايزانو دي دوی نه شاه صاحب دغه بنیادی شین خود لیدی چې د پورا دنیا کې قابل عمل هم دی او پورا دنیا کې زیر عمل هم دی ټایم زمون پورا دی خو د خبره دلته ز ختمو ما خبره مختصر کوم ا خبره څه ده عايزانو درې شی نه دی توجه غواړم تاسو درې شی نه دی اعضای جسم قوای جسم حواس جسم بیا وایم اعضای جسم لاسونو خپې قوای جسم دل دماغ جگر دنه حواس جسم غوګونه پوزه خوله او استاد حس کوم حواس سنس چې کوم دي درې شو کنه د ریاست هم د انسان شان دی په دې کې د پولیس او د فوج حیثیت داسې دی لکه لاسونه خپې ځکه دی باندې ته دفاع کوي شینه اخلی چې کوم ضروری دی او بیا دفع مضرت کوي کوم شی نه چې ملک بچ کوي د خپل اهمیت لري دی پسې دویم شی د قوای جسم دی قوای جسم د اندرونی دل دماغ جگر مقننه عدلیه انتظامیه د درې شی نه دل دماغ جگر دی دا د پولیس او د فوج نه زیات اهم دی ځکه اندرونی سیستم دی کنه جی اندرونی چې ته بیمار شي ختم شي لسونه خپې ار سپراتی کار نه کیږي او دریم شی حواس جسم حواس جسم څه ته وایي د وزرا دی وزرا ځکه دا قانون جوړوي ولې د حواس دی چې دا سینسز دی موږ یې 50 کال وروسته زموږ ملک باندې څه شی را روان دي چې یو قانون ورته جوړ کو کوم شی نقصان پیدا کوي چې بل شی ته یو نقصان دی شی نخکاری بل انسان ته نخکاری دوی تخکاری دا مشیران مملکت دی د ده حیثیت اول نم زیات دی دویم نم زیات دی نو دا درې شی نشو عايزانو ما سو ویل اعضای جسم د پولیس او فوج دی دویم قوای جسم مقننه عدلیه انتظامیه شو او دریم حواس جسم دا هغه وزیران مشیران دي چې بادشاه ته مشوره ورکوي چې کوم قانون جوړول پکار دي او کوم قانون کی تبدیلی پکار ده نو دا ټول شی نو عايزانو شاه صاحب ډیر ترتیب سره ویل دي چې ول او اما حفظت من شر المخالفين بمنزله اليدين الحاملتين للسلاح من بدن الانسان واما مدبرون للمدينه بمنزله القوى الطبيعيه من الانسان او المشاورون للملك بمنزله او المشاورون للملك بمنزله العقل والحواس للانسان ويجب على الملك ان يسال كل يوم ما فيه من الاخبار ويعلم ما وقع من الاصلاح وزده دويداهم د بادشاه زمداریانو کې شامل ده چې په ملک سره روان دي دغه د خیر د داخله او د خارجه پالیسی صورتحال نه ځان خبروي چې دی وخت کې کوم فیصله کم انداز باندې وشول نو شاه صاحب مجموعي توګه باندې د یو معاشره د یو ملک د یو ریاست چلولو د پاره هغه سیاسي خد و خال تعین کړی دی چې پوره دنیا کې کوم ملکونو کې چې قوانین جوړیږي سرګرم انداز سره عمل ور باندې کیږي دا شی نه قابل عمل دي زیر عمل دي خو زمونږ دنیا عايزانو وسم دو خوبونو په دنیا کې موجود الله رب العزت موږ تعقل او شعور نصیب کړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ